مرګیه لږ څه انتظار خو کړه، لا مو تا بیا درته نیولی نه ده، لا مو د دې جهان په سپینه غېږ کې د ژوندون کډه اړولی نه ده. موږ بې نصیبو د حیات له اوبو یوه پیاله هم لا چښلی نه ده. د ژوند لار زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ګناهونو نښې او د هغې علاج. په مزلو سر یو خپله لاره وهو، څو مو دا تور افق سپین کړی نه وي، دا کرۍ شپه به تر سهاره وهو. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني من والو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ګناهونو نښې او د هغوی علاج. د ابن ماجی حدیث دی، راوی د حدیث امیر المؤمنین سیدنا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمای چې د مهاجرو په یو ټولی کې موږ لس کسان د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته متوجه شو او وی فرمایل، ای د مهاجرو ټولیه، پنځه داسې ګناوې دي چې زه ترې په الله جل علا شانهو سره پناه غواړم چې تاسو پکې اخته نه شئ. اوس هغه پنځه ګناوې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم ته ورپیژني، تر څو صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم د دې ګناهونو نه ځان بچ وساتي. لومړی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای کله چې په یو قوم کې بی حیایی ډیره شي، نو الله رب العزت به دغه قوم په داسې ناروغیو او په داسې طاعون کې اخته کړي چې دا ناروغي به له دوی نه په وړاندې قومونو کې نه وي راغلي. یعنی دا ناروغي به نه د دوی پلرونو لیدلی وي او نه به د دوی نیکونو لیدلی وي او نه به د دوی د نیکونو نیکونو لیدلی وي. او دا تجربه هم ثابته کړې ده په کوم قوم کې چې بی حیایی راغلی ده، الله رب العزت هغه قوم په مختلفو عذابونو باندې تباه کړی دی. حتی په کومې کورنۍ کې چې یو کس بی حیا وي، که هغه خور وي یا که ورور وي، هغه کورنۍ هم الله رب العزت په داسې مصیبتونو او مرضونو باندې اخته کړي چې دوی به یې ساری نه وي لیدلی. هر هغه ورور چې د الله رب العزت د حکمونو او د الله رب العزت د اوامرو پابند نه وي، هغه بی حیا ده. هر هغه ورور چې هغه د خپلو سترګو او همدارنګه د خپلو اعضاو مهار په لاس کې نه ساتي، هغه بی حیا ده. همدارنګه هر هغه خور چې د الله رب العزت د حکمونو پابند نه وي، د الله د اوامرو پابند نه وي، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ویناو پابند نه وي، هغه بی حیا ده. هر هغه خور چې ځان په اسلامي جامه باندې نه سمبالوي، بی حجاب ګرځي، هغه بی حیا ده. او دا بی حیایی نن ورځ زموږ په ټولنه کې خپل اوج ته رسیدلی. الله رب العزت دی زمنګ په حال باندې رحم وکړي. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې ځان د بی حیایی نه وژغورو، تر څو د الله رب العزت د عذاب نه بچو. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای، دویمه ګناه کوم قوم چې په ناپ او په طول کې کمای کوي، یعنی په وزن کې کمای کوي،
نو الله رب العزت با په دوی باندې قحط سالی راولی. الله رب العزت با دوی د رزق په مشقتونو کې راگیر کړي، او الله رب العزت با د ظالم پادشاه په عذاب کې دوی مبتلا کړي. ځینې هغه سوداګر چې د الله رب العزت نه نه ویریږي، بلکه د هغوی اصلي هدف او اصلي مقصد دنیا ده، دنیا لاسته راوړل دي، د آخرت په سوچ او په فکر کې نه دي. هغوی په وزن کې کمای کوي، 50 کیلو 49 کیلو کړي، 25 کیلو 40 کیلو کړي، یا یې 23 نیم کیلو کړي، او هغه د 50 کیلو او د 25 کیلو په نامه په بازار کې خرڅوي. ته سوداګر او ته تجار به د الله رب العزت په حضور کې د آخرت په ورځ نه درېږې، الله به ستا نه پوښتنه نه کوي. نو دغه سوداګر دی چې په خپل تجارت کې خیانت کوي، په خپل سوداګری کې خیانت کوي، الله رب العزت په عام قوم باندې قحط سالی راولي. الله رب العزت عام قوم د رزق په مشقتونو کې ګیروي، او الله رب العزت په عامو باندې ظالم بادشاه مسلط کوي. که چا کړي وي دا زما خبرې چې همدا اوس اورید، الله نه دې اوویریږي، توبه دې اوباسي. هغه ورځ چې د الله رب العزت په حضور کې دریږي، او الله رب العزت ترې زره زره پوښتنه کوي، د هغې ورځ نه دې اوویریږي او توبه دې اوباسي. دریم، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای، کوم قوم چې زکات ورنکړي، نو الله رب العزت به په دوی باندې له آسمانه څخه بارانونه بند کړي. او د حدیث په ادامه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، که چیرې دلته زناور او څاروي نه وای، نو الله رب العزت به هیڅکله په دوی باندې باران نه وای کړی. هغه باران هم چې کیږي، هغه به د څارویو او د زناورو لپاره وي. زکات دا د الله رب العزت حق دی په تا باندې، دا د الله رب العزت حق دی ستا په مال کې، چې دا به فقراو او مساکینو ته ورکوي. او هغه نعمت د مال چې الله رب العزت تا ته درکړی، د هغه نعمت شکرانه به د الله رب العزت د حق په ادا کولو سره ادا کوي. کنی الله رب العزت به د آسمان نه په تا باندې باران نه بند کړي، او کوم باران چې کیږي هغه به هم د څارویو او د ځناورو لپاره وي، ستا لپاره نه. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي، څلورم، د کوم قوم چې علما د الله رب العزت په احکامو باندې عمل پرېږدي، نو الله رب العزت به دوی په خپلو کې په شخړو باندې اخته کړي، او په شخړو باندې به واچوي. نن دغه بدبختي موږ په خپله ټولنه کې وینو. ښه به پوهیږي چې دا د الله رب العزت حکم دی، خب پویگی چه دا محمد رسول الله ارشاد او وینا ده. خدا به د خپلو شخصي ګټو او د موقف لپاره ظالم په بدعت باندې روان وي. عمل به د الله رب العزت د وینا خلاف وي، عمل به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو خلاف وي، او دنیوي پیسو او مادیاتو لپاره به هر ظالم ته د جواز فتوا ورکوي، اگر که هغه کار حرام هم وي. نو ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د کوم قوم چې علمای د الله رب العزت په احکامو باندې عمل پرېږدي، نو الله رب العزت به دوی په خپلو کې په شخړو باندې واچوي. پنځم، کم قوم چې وعده خلافی وکړي، نو الله رب العزت به پرې له پردیو څخه یو دښمن مسلط کړي، هغوی به د دوی هر څه چور کړي او له ځان سره به یې ویسي. دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا وه هغو مهاجرو صحابه و کرامو ته، تر څو د دې ګناهونو نه ځان بچ کړي. نو سلسلتن د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وینا موږ ته هم را ورسېدله. راځئ چې د الله رب العزت نه وویریږو، د خپلو د ګناهونو علاج په تقوا او په توبې سره وکړو، لکه څنګه چې عذابونه الله رب العزت په مخکینیو مفسدو قومو باندې راوستي، الله د هغو عذابونو نه موږ بچ کړو. عبیده بن مسعود د خپل پلار نه او د هغه پلار د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل، له تاسو څخه په وړاندې امتونو کې به کله چې کوم کس ګناه وکړه،
نو منه کوونکي به هغه وویرولو چې دا ګناه مه کوه، د الله څخه وویرېږه، خو په سبا به یې ورسره په داسې حال کې ناسته او ولاړه کوله، او له هغه سره به یې خوراک او څکاک کوه لکه تېره ورځې چې بیخي په ګناه لیدلی نه وي. کله به چې څوک په ګناه ولیدل، نو دې علماو به ورته ویلې چې ګناه مه کوئ، د الله نه وویرېږئ، خو دلته به یې دا ګناه نه منه کوو، او سبا به ورسره ناست و خوراک او څکاک به یې کوه. کله چې الله رب العزت د هغو دا کړنې ولیدې، نو د هغوی د ځینو زړونه یې له ځینو سره ګډوډ کړل، او الله رب العزت د هغه وخت د انبیاوو په ژبه باندې په هغو باندې لعنت ووایه، لکه چې الله فرمایي ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون، دا په دې خاطر چې دوی د الله رب العزت نافرمانی کړې وه او له حد څخه یې تیری کړی و. هغه څوک چې خلک د الله رب العزت دین ته رابلي، د الله رب العزت کلام او د محمد رسول الله احادیث بیانوي، باید د هغو ناسته ولاړه د مفسدینو سره نه وي. هو کله دې چې په ګناه ولیدل، د ګناه معنی شه، داسې نه چې په هر ځای کې ته ورسره شریک کړي، که الله رب العزت اصلاح که د الله د حکمونو د رسول الله د سنتو پابند شه بیا ورسره کینه، او که هغه په خپل فساد باندې مصر و خپل فساد ته ادامه ورکوله، نو ته ته لاره بېله کړه. زه حقانی علماو ته کامل احترام لرم، زما سر و سترګې دي، لیکن هغه ظالمان چې د عالم په جامه کې د عالم نوم بدوي، الله دې اول ورته هدایت وکړي، که قابل د هدایت نه وي، الله دې د نړۍ نه لرې کړي. تاسې یقین وکړئ، ځینې په نامه علما باندې زه پیژنم او وینم یې چې د هغو ناسته او ولاړه داسې مفسدینو سره ده چې هغوی د انسانیت او د اسلامیت د دښمنانو ټانکرې او کانټینرونه چلوي چې مسلمانان پرې ووژني او دا ورته امامت کوي، هغه سره ناسته. هلته مسلمانان، د مسلمانانو بچیان، د مسلمانانو خویندې او میندې په وینو کې رغړي، په وینو کې سره دي د ظالمانو د لاسه، او ته علم ورسره په نامه علم ناسته او ولاړه لرې، د الله نه ویریږي چې الله رب العزت به د آخرت په ورځ تا سره څه حساب کوي. نو باید هر عالم او هر مسلمان امر بالمعروف او نهی عن المنکر وکړي، که امر بالمعروف او نهی عن المنکر پریښوده، بیا د خپل د تباهي انتظار باسي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، قسم په هغه ذات د چا په لاس کې چې د محمد صلی الله علیه وسلم روح دی، تاسو به خامخا په نیکۍ حکم کوئ او له بدۍ څخه به منع کوئ، او د جاهلانو او ناپوهانو لاسونه ونیسئ او هغوی د حق خبرې منلو ته مجبور کړئ، که نه نو الله رب العزت به ستاسو زړونه هم ګډوډ کړي او پر تاسو به لعنت وي، لکه څنګه چې له تاسو څخه په وړاندې امتونو باندې شوی. د حدیث په ابو داود کې، ترمذی کې، ابن ماجه کې، او د امام احمد رحمه الله په مسند کې موجود دی. همدارنګه بل حدیث امام احمد په خپل مسند کې ابو داود او ابن ماجه د جریر په روایت سره نقل کړی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، کله چې په یو قوم کې گناه او سرغړونه عامه شي، او هغه قوم سره له وسې گناهګار له گناه څخه منې نه کړي، نو الله رب العزت به په هغو باندې عمومي عذاب نازل کړي. همدارنګه په یو بل حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، الله رب العزت یو کلی ته دوه ملائکې ولیږلې تر څو هغه کلی والا هلاک کړي، خو هلته یو داسې کس هم و چې په جومات کې په لمانځه ولاړ و. ملائکو الله ته وفرمایل، ان فیها عبدا فلانا یصلي، په دې کلی کې خو فلانکی کس لمونځ کوي، یعنې له ده سره څه وکړو؟ الله رب العزت ځواب ورکړ، دا هم له هغو سره په بل مخ واړوئ، ځکه زما په نافرمانی باندې د ده تندی کې غونجه هم رانغله، یعنی هغو کسانو چې زما د حکمونو نه سرغړونه کوله دا پې خفه هم نشه. الله رب العزت زموږ په حال باندې رحم وکړي، الله دې موږ د ګناهونو نه وساتي، الله رب العزت دې موږ د خپلو د حکمونو په بندو ګرځوي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروست. ستړی سفر او دا اغزنه لاره، د یوه ورک ارمان لپاره وهو، دکی ناستلو اراده نه لرو، دار باتونه په څو واره وهو، موږ له زخمو سره خبرې کوو،
خپل پر هارونه رغو په خپله موږ په زولیو کې تڼاکې ورو ځان رسو تر آخري منزله چې له اجله سره لوبې کوو تاریخ موزیکي خود له هره پله هسې د خېټې مینان خو نه یو ورکو وینه د خپل زړه له تله. درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. هغو قومونو چې د الله رب العزت حرام حلال ګڼلی دي، ژوند یې په منکراتو په فساد او په ګناهونو کې تیر کړی، الله رب العزت هغه قومونه په مختلفو عذابونو باندې هلاک کړي دي. تاسو یو وار قرآن ته رجوع وکړئ، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیثو ته رجوع وکړئ چې حقیقت درته څرګند شي. حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمای چې زه او زما یو ملګری د ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها خواته راغلو او ورته مو وویل، ای د مؤمنانو مورې، موږ ته د زلزلو په اړه یو څه معلومات راکړه. ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ورته فرمایي، کله چې زنا رواو بلل شي، شراب څکل او د سندرو آلات و اسباب عام شي، نو الله رب العزت دا په اسمان کې غیرت ورشي او ځمکه ته امر وکړي چې په دوی باندې زلزلې راوړي. که چیرې دغه خلکو توبه وکړه او ګناه یې پرېښوده نو سمه ده، او که نه دوی ټول به الله رب العزت د زلزلو په واسطه باندې تباه کړي. ډېری خبرې زه تاسو ته د دې د راډیو د لارې نشم کولی. څه حال دی نن ورځ په دې ټولنه کې، په عمومي بڼه په اسلامي ټولنه کې؟ څه نه دي چې نه ترسره کیږي؟ دا چې الله رب العزت په موږ باندې د آسمان نه کاڼي نه وروي، دا هم د الله فضل دی په موږ باندې. زنا او شراب خو خپل اوج ته رسېدلي، موسیقي خو پرېږده چې په هرې کورنۍ کې اوس یو یو ډم پیدا شوی دی، او که ډم پکې نه وي، هغه د ډمتوب آلات او اسباب په هغه کور کې ضرور پراته دي. حتی ځینې خو دومره ظالمان دي، دین ته خائن دي، چې د الله یاد په موسیقي سره کوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه د الله رب العزت له طرفه رالېږل شوی یم تر څو د موسیقي آلات او اسباب میده میده کړم، ماتې کړم، او دوی راځي الله او محمد موسیقي سره یادوي. د الله نه نه ویریږي، دا بې شرم. دنیا ژوند ډېر محدود ژوند دی، دنیا ژوند ډیر لنډ ژوند دی. راځئ د الله نه اوویریږئ، راځئ د الله د حکمونو پابند شئ، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو پابند شئ، کنه د آخرت په ورځ به الله رب العزت تاسې خپل حضور کې درئ، او الله به درنه ستاسو د ژوند او ستاسو د عملونو ذره ذره پوښتنه کوي. د دې پر ځای چې ته موسیقي واورې، د الله رب العزت کلام واوره، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث واوره چې الله در ناراضی شي. خو نن اکثره خلک په دې ټولنه کې د الله نه دومره لرې شوي دي چې یو ډم ته چې الله په هغه باندې لعنت وایي، رسول الله په هغه باندې لعنت وایي، هغه مفسد ته قدر او عزت ورکول کیږي، یو عالم ته په هغه اندازه باندې نه ورکول کیږي. الله دې په موږ رحم وکړي. ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي کله چې ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها دا خبره وکړه، نو موږ ورته ویلې، ای د مؤمنانو مورې، آیا دا د هغو لپاره عذاب دی؟ ځواب یې راکړه، بل موعظه ورحمه للمؤمنین ونکالا وعذابا وسختا على الكافرین. نه، بلکې دا د خود مؤمنانو لپاره نصیحت او رحمت دی، او د کافرانو او د مفسدینو لپاره عذاب او د عبرت مقام دی. نو نن ورځ چې مسلمانان په څومره بدبختیو کې گیر دي، دا ټول د مسلمانانو د خپلو د اعمالو نتیجې دي. حسن بصری رحمه الله فرمای کله چې الله رب العزت یو قوم سره د ښېګڼې اراده کوي، نو د هغو د معاملاتو واګې د نیکو اخلاقو په لاس کې ورکوي، او کله چې یو قوم سره د بدی اراده ولري، نو د هغو د چارو واګې د بدو خلکو په لاس کې ورکوي، او د دوی خزانې بخیلو مشرانو ته سپاري. دغه حال دی که نه دی؟ همدارنګه
حضرت موسی علیه السلام خپل رب ته وړاندیز کوي چې ای زما پروردګاره، زه څنګه پوشم چې ته خپه یې او څنګه پوشم چې ته راضي یې؟ ستا د رضا او ستا د ناخوښۍ علامې کومې دي؟ الله رب العزت حضرت موسی علیه السلام ته ځواب ورکوي: کله چې زه په تاسو باندې نیک خلک مشران وټاکم، نو دا زما د رضامندۍ نښه ده. او کله چې زه تاسو باندې بدان او مفسد خلک مشران وټاکم، نو دا زما د نارضایت نښه ده. همدارنګه فضیل بن عیاض رحمه الله فرمایي، ابن کثیر قول را نقل کړی دی چې الله رب العزت خپل یو نبی ته وفرمایل: کله چې یو داسې کس زما نافرمانی کې اخته شي چې ما پیژني، نو زه په هغو باندې داسې پادشاه مسلط کوم کوم چې ما نه پیژني، بیا به هغه په دوی باندې ظلم کوي. نن ورځ چې مفسد حکمرانان الله رب العزت په موږ باندې مسلط کړی دی، نه خپله د الله رب العزت د حکمونو پابندي، نه هغه کسان چې د دوی په شاوخوا کې دي، نه د الله رب العزت حکمونه تطبیقوي، نه د الله رب العزت حکمونو ته اعتنا کوي، دا ټول زموږ د خپلو د اعمالو نتیجې دي. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای: قیامت به تر هغه وخته پورې قائم نشي تر څو چې الله رب العزت دروغجن امیران، فاجر وزیران، خیانت کوونکي معاونین او فاسق قاریان پیدا نکړي. دو دوی ښکاره علامه به د رهبانیت علامه وي، خو زړونه به د مردار څخه ډیر بد بوی لرونکي وي. ضرورت نشته چې هر یو تاسو ته در وپیژنم او درته تشریح کړم، زما د خبرو په اوریدلو سره تاسو مقصد ته رسیږئ او پوهیږئ. په کمال احترام سره چې زه حقانی قاریانو ته لرم چې قرآن یاد کړی او په قرآن باندې عمل کوي، خو فاسق قاریانو ته دې الله هدایت وکړي. قرآن به یاد کړی خو په مخ باندې به ګیره نه وي، د محمد رسول الله د سنتو پابند به نه وي. قرآن به یاد کړی وي خو په غاړه کې به نیکټایي پرته وي. قرآن به یاد کړی وي خو داسې جامه یې اغوستې ده چې هغه د مسلمان سره د سره نه ښایي، او په هر ځای کې به دوی د قرآن غږ پورته کوي. حتی د سعودي بانکونو افتتاح هم چې کیږي، دوی به افتتاح په قرآن باندې کوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث په ادامه کې فرمایي: د دوی خواهشات به بیلابیل، الله رب العزت به د دوی لپاره انتهایی فتنې پیدا کړي، او خلک به په دې کې پرله پسې هلاکیږي. قسم په هغه ذات چې د چا په لاس کې زما روح دی، اسلام ورو ورو ختم شي تر دې چې داسې یو کس به هم پیدا نشي چې الله الله ووایي. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. الله رب العزت دې موږ د خپلو حکمونو پابند وګرځوي. الله رب العزت دې موږ د محمد رسول الله د سنتو پابند وګرځوي، تر څو چې رب زموږ ناراضي شي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دغه به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درنو حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درنو حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خات بریالی او کامیاب اوسئ. چې مخوړلی دی د مینې په تور، لا هغه غشی په سینو کې لرو، د پاکې مینې قاتلان لټوو، لا د کسات لمبې په زړو کې لرو. لا مو په وینو کې جذبې تودې دي، دومره احساس لا په رګو کې لرو. چل دردو ترجمانی پری وکړو، لا دومره ژبې خو پخلو کې لرو. مچو خاورې د جانان د قدم، ځکه هر چا ته لیونی ښکاریږو. موږ مسافر یو د یوې بلې دنیا، په دې جهان کې موږ پردي ښکاریږو. پر گریوانا روغ تنی نلرو، لدی رواجا پخوانی ښکاریږو. زمونږ نعرو تی بل رنگ ور کړی، د هر چا سترګو کی آغی ښکاریږو. زمونږ پر پلونو ایری ما اچوی، په دې هر پل کې خاطری پرتی دی.
دغه د وینو څاڅکي مورانوي دلته د هیلو خزانې پرتې دي دغه زرینې کرښې مه ګډوي دلته یوه دنیا قصې پرتې دي دا د پیړیو ډیران مه بادوي پکې ترخې ترخې صحنې پرتې دي راته تکلیف د زندان مه یادوي مونږ الله په زولنو کې کوو تاسې زموږ په ژبه نه پوهېږئ مونږ ترنم پټ په سلګو کې کوو زموږ له مخه اوښکې مه پاکوئ مونږ ملاقات په اصلو کې کوو ذاکر پټ ساتو خواږه دردونه خپل غم او ویر په ترانو کې کوو.